دهر قسم اسلامی کے سٹو د ملاوی دو پتا یاد ساتي ایوب اسلامی کے سٹ مرکز دقی سخوانی بازار شاتا پیخور خار اغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون رب العالمين قرآن حكيم کے فرمائی دا ادب و دا احترام پا بارک دل ایک جوڑ نیم اما این سے چپا گون دیر آر قیات پاک کہ عام مسلمانانو تا اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دا ایمان خواندانو تاسو چې د نبی علیہ السلام په مجلس کې ناس چې دا هغه د آواز نه آواز موچته وی د نبی علیہ السلام نه مخکې که تاسو آواز پورته کړ د هغه په مخکې مو په زوره خبرې وکړې ولا تجهروا له بالقول کبعضکم لبعض یو بل سره چې څنګه خبرې کوئ لکه عام معاشره کې څوک یو بل سره خبرې کوي په زوره زوره لګي نو هسې نه د نبی علیه السلام مخکې داسې ونه کې ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون په ځان به پوه هم نه یو نیکي به هم ختمه شي دا آیات موږ ته د ادب او د احترام طریقه ښیي چې مسلمان به د مشر د عالم د استاد د سپینګیري د قدرمند انسان قدر او عزت کوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کې دا آیات نازل شو هغه آواز ډېر اوچت و بیا به یې دومره ورو ورو په قلاره قلاره خبرې کولې چې آواز به چا نه اورېده یو بل صحابی دی ثابت ابن قیس رضی اللہ عنہ کہ دا آیات نازل شنو کور ناستو جلل بے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کو جفلان کی نشتا یو صحابی او پسے کور تلا وی ولی نرازی وی زما آواز اوچت دی په زوره زوره خبرې کوم او الله قرآن کې آیت نازل کړه چې د نبی علیه السلام مخکې څوک په زوره خبرې کوي عمل یې باطل دی نو یرېدلی یم چې زما څومره نیکي او عمل شوی دی به ټول باطل دی د جنت نه محرومه شو صحابي راغی نبی علیه السلام ته الوی وی لاړ شه ورته ووایا چې ته په دې کې نه داخل ته خو جنتي اجي څوک د بیا د به په شکل اوچت اوچت آواز کوي نورو
دا کم سیس نسبت چه اللہ سر دی مونگ با دا غی قدر کو لکا رسول اللہ دا اللہ رسول کتاب اللہ دا اللہ کتاب بیت اللہ دا اللہ کور ملائکت اللہ دا اللہ فرشتے رجال اللہ دا اللہ نیکان بندگان ادھے ٹولو نسبت اللہ سر دے چھے اللہ سر دے کم سیس نسبتی دا اللہ دا خاطر بمونگ دا غی قدر کن گورے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا رسول اللہ مبارک دا حدیثو بیڑی قدر کن او احادیثو آگا چھے جمع کولو نور پسے بگر دے دا یو یو حدیث پسے بے میاشتو مزل کو آقا بے ازان سر پا کاغذ لکل او دمرا ادب و احترام دا احادیثو کو دمرا عزتو کہ دا حدیث کلب یا یوزے جمع کولو نو دے دا مدینے منوری پا جماعت کے کم دا تی کم تا چی مونگ ریاض الجنت وائیو ما بین بیتی و ممبری روضت من ریاض الجنت زمان دا کوٹے او دا ممبر پا میانس کی دا جنت دا بخچو نا بخچا دا روضت الجنت نو دے کی بناس تو او دا حدیث پہ لکل دمرا دب بے کو دا حدیثو کہ دا ہر حدیث دا مخ کے بے غسل کو لامبل بے او بیا براغی دو رکات نفل بے اکڑا بیا بے استخارا اکڑا او دا غی نفس بے حدیث لکو او ہر حدیث دا بے قلم تازہ کو قلم بے دا سے پچاکو تازہ کا پخواخ وغدہ خوڑا دے قلمانو کن ابورا بے جمع کولا بیا چھ بے بل حدیث تھی کہ بیا بلارو بے لمبل او دورا کاتا نفل بے اکلا استخارا بے اکلا بیا بے قلم تازہ کا حدیث پہ ہوگی انو چھے اگر بورے زان سر دا قلمانو جمع کرے وچھے ملکی دنو وسیعتے کرے وی زما دا غسل و بچے گرموے نو پاگی خشاک کے بدا بورا چھوے دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا حدیث و دا لکل و بورا دا نو چھے زما دا غسل و بپا دے گرمی شی و زما اخیری وجود سرکے میں اوبے لگی کہ دا دی بورے سر پکی دو نا دا یو ذل چتا پا سفر روانو کشتے کے وقت نوزان سر پا سفر چتا پیسے بے مولے خام خام میاش دو میاشتے پا خواہ خو پیادہ سفرے بے شل ذر روپے بے وسر بلکہ دین ہم زیادے بے اپیسی خدا مجانم سادگان خلقی اپی ایسی چشمیرے لینو آگے چتا دخل کو مخ کشمیرے لیو بڑا کیو منڈل نموجان سادگان پا دیوی چے مولانا ادریس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ دیلوی عالم و محدث و دار العلوم دیوبن اس کے استاز زوی باتی پیسی گوختے زیبو سیکل ہے زوی چلو نوی بابا سیکل لولت پیسے راکا تیل پکے چو سیکل کے تیل اچو پیسے بے ورک ماشوم زیو نوار سار بیتے پیسے گختے جی سیکل کے تیل اچو پیسے راکا نیو زیر تاریبار تبیر یہ نوی تاسو دا معلوماتو کہ جی دا سیکل درو اسو میں تیل خوری ایدی ہمانا سارم پیسے چھوڑے ہم بازی گرم پیسے ہو سیکل کے خوجیزو تیل نا چاہی اگر اخپی جی تاوی گردی اگر خمان سارا مخام پیسی اولی جی سیکل کے تیل جو اگر گلے اس خدا اٹومیٹک گلے
نو گڑے لے بے چابی چل نہ ورت نو طالب لے وہ دے کرال چابی چابی دا گڑے ودرے دا برابر او شاہ سے رحمتہ اللہ علیہ بوے نو شاہ کشمیری رحمتہ اللہ علیہ جڑا دا غنم دا ونا بسو نئی دا غنم ونا او زکات دا پتہ نہ ہو جے غنم ونا دا کو بوٹے دے دین سرے کاری ٹول غرض دا اللہ دا دین سرے دا دنیا نہ بے خبر ہے نہیں امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ چی کشتے تا او خط پیسے ہے چی اخل کو مخ کی وش میرے لے غالو لی دے اخل واسر کشتے تا او خط اللہ کسی مالا برا کوا نیا دلیو برا کوا آغا چی سمن دے کشتے لالنو غل خوش میرے لے بھی چی دا پیسے دوم ردی آغا مشریان نے کیسٹ نہ ڈکی ہاں گزارا کہو دارے قرض شکم اگل چی کشتے تو خط ور سرا کا کو پیسے اگل اولی دے کے دم ردی آگا بٹوے مولی دے کے دے رنگ دے حکم دے کے کھاؤ دے نو غل آواز کو اے خدا مو بخا مانا پیسے پروتی رے دم ردی او دے رنگ دے دا پٹویا خو دے امام بخاری غلی دے کر اکا چا منتی نو مالا پی خپل پیسے راکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ حیران شو خدا ہے دا سنگ غل دے کرامت خواہن دے دا مارا پیسو شمیر وطا معلوم دے دا پٹویا رنگ وطا معلوم دے دا سپا مصیبت وڑے دا شیز اما دے اس دل آقا مخ کشمیر لی دے غزا کا خبر دے غلبی آوازو کھا اے خدا من بخا ادمان پیسے پروتی دی او دم ردی او دیر بٹو دا رنگ دی او کچا سر گوڑے را کے گنی تلاشی ہو رو کن امام بخاری بیالا کی سوچو کچو دی سر سو کن دا غل مخیار دی رنگ بدے محلے کی او دل غل را غلیو ناغا پکی اچا نوڑو دی چا دا پخ پلا نالوی آگا پکیا چیری سنگ اچت کو گرمی تو اسے پکے اڑے ہو سڑے راوی خی گی جگہ جی گرمی پکے بن چکا نا نو یو مرگری پکے پہ ہوگا کہ یو بل ہوتا بابو دے واو چی آگا پکے زمان دے ہو تاختا ہو دمن ڈکلے چی راوی خنشی بابو دے ہو جی راوی خنشی نو غلو مطل خوتا سو تو معلوم دے رہتا نوے نو خیر آگا بیا چیغا ہوا لنو آغا مانگی و تاوی چی حالا کسا شور دی جوڑ کرده دی شورو کا تلاشی شورو کا اولتاو نو کنیخ پی امام بخاری داتا خو بیا خو خامخا پی خلق شکیان که دل نو بل سرنه شورو کلا او امام بخاری غلی غلی دا کشتے غالی تشو آغا بطوی را آواغشتو در یکتی غل بل آغا دینا شورو کئی یو لطی بل لطی بل لطی راغی پی امام بخاری دیم او چی کم دے کی بٹوے خو دے و آقا عرصے و لو لٹو پہدے نکلا چی کشتے دا دریاب غالی تا رسے دا خلق تی کشی ما بخاریم تی کشی روان شد آقل ور پسی روان شد ایدہ خلق کو ناقوا شو تو یہ استاد جیلے بدرے گا مولی سے امام بخاری و تاو درے دا وی خیو خبرات تکو ما وی تم خپی او زم خپی او خواب بٹوا دے سکڑا تم خپی او زم خپی او پیسے دے سکڑے وی ما دریاب تاو گردونی وی دا خدای بندہ خو بزرگون روپے وی دا دے والے دریاب تاو گردونی نی بد وقت تارا با انداواو نکلا دا سنگ دا دے کم دے لی دے وی تا جد پلان کی دے کش میرے لی او بیاری پخلتا کے تاو کڑے بڑا کرے و مندلی مولی دے کر وی دریاب کی دے والے غردو لے وی گورا ما در باندے دعویٰ اکڑا نو ما با گواہ پیش کرو اغل و توی نو ما سر خو گواہ ہونا نو طالب امی قسم در کرو تا با وی زمارا ما با وی زمارا نو منکر لقسمی تا با قسم خوڑ دے پخ پل مال سے گناہ خونا نو پیسی دے نگونڈ پیسی دے دریاب تا غردو لے دعویٰ لے امام بخاری ورطبی ما تر مسئلے چل مخواہ ہیں پا مسئلے زخب ہوئے ما
دا درانا گٹھلی نشوی دا روپے دا زماوی خبر دا را چیز دا نبی علیہ السلام مبارک دا حدیث و خدمت کو دا حدیث جمع کو مولی کمی نو سبا و تاریخ کی اولی کلی سی چی پا امام بخاری باندے پا کشتے کے پا پلانکی تاریخ رغلا دعوی شوی دا نو زما پا نوم سر با دا غل نوم مولی کلی سی دا تهمت برا باندے او لگی نو ممکن دا چی دا نبی علیہ السلام و حدیث در آغی نقصان رسی زما حدیث سو قبول نکی نو ما دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیث و پجاما داغ لگولو نغختل اذا ما پجاما خود داغ داغ پجاما داغ دے داغ دا حدیث و خدمت کم پا زرگون روپے بخبل کار کی دریاب کے باو غردوم خوچی دا نبی علیہ السلام دا حدیث و پجاما داغ لا داغ را نش دون احترام ہوا دا نو یو یو حدیث پسی بے دون تکل کوچی یو دل یو چاو تبی پلان کی دے کہ یو حدیث تے یو سالی سرا نور پسی لار چی اگر کلی تورا سید نو تپو سیو که فلان کیس شو وی داغا نخو اس تختی دلی دے واغا اس پسی تلی دے نو زمان دا خلق چی چرگان نیسی نو دا لاس و تدا سی راغون کی دا قولنگی چرگان نو آغا چرگ پی گمانو کی چی دے که بس دانی ورا شو اتش لاس نو دا اسونو والا اس تتش جولے رو نیسی راغون رکی فضولے کے سبینہ تشے اس پیدا گمانو کی جگہ نہیں دیکھے سا دانے مانے دی نراشی والا نو چی دیتا پوسو کسا شوی آگا دی اس تی تخت دلی دی اس رانے سی نو آگا اس تا دولے دا غسینی بولی والا نو اس راغی نو دکلک اونی واو دولے اخکتا غور دولے امام بخاری اخیارو وی رو را دی دولے کسو وی دیکھ غسنو نوی دا دی ولی راغون دکلے والا وی دا می دی اس طرح گونڈا کلی و دیمی پرانی و وی چل دی و سرکا وی وی خدلالم سلام علیکم وی تس پس راغ لی چی بیا سلام علیکم لار ایروی موری دلو چی تاثر دا نبی علیہ السلام یو حدیث دی آغی پس راغ لی وی اشتا کن راش در توخیم وی نا وی اس سر دی تگیو کلا یاریگم اس نماز در پیغمبر علیہ السلام پا حدیثو کی تگیو نکی دمر احتیار چکل وفات کیا دا کنا دی ادب تیر سکو را کنا کی وفات کیا دا نیو عالم وی خوب میولی دا او برک پا خوب کے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی او دیر زیادہ دا غدی وصل صحابہ دی پا سپینو جامو کے سپینو جامی نبی علیہ السلام مغستی رہو صحابہ مغستی رہو میں جسے پسکے وی دے امام بخاری استقبال لرا گلے وی راوی خشمو وی لمی تکاو خوڑا چیسا چل خودے پاس مخپا وروالو لا او امام بخاری چی با دغا وقت کی خرطنگ یو کلی وغیر تلی اگه کیو ازبکستان چی دا اس کم علاقہ را بخارا سر وی اگه علاقہ کی وو منتخو پتاو با اس مخپا وروال ورو می منڈا میکس ورو رسید وی علتا میں دے جلاواز ہو رہے دے پوس میں ہو کسے چل دے وی لکس سات مخ کیوں سے امام بخاری وفات شو اگا ٹیم ہو چی کم ٹیم ماں نبی علیہ السلام مبارک پا خوب کیوں دے چی قخم کو دے قبر نے خوشبویت لی نو خلق برات للا خوری بے تختول نو بیا باوتا شاگردان را جمشو پا قبر بے والا خوری واچولی نو بیا با خلق را تللا و غبدون خوشبوئی بے کولا چی خلقو بدان سر خوشبوئی خورا اولا ناشنا خوشبوئی تا دنیا خوشبوئی منا لگا یو عالم لکی وی لگا خورا میدان سر یولا پا گوتے کی بے کور کے میں خور دے یو عالم لکی لی وی شپگ میاش تیرا کرا خورا پرتا و بیا چی ترو کشوا او شپک میاشتی داس خوشبوئی و دا من پا کوٹا کی چی دا دنیا دا عطر و دا مشک و دا عمبر و خوشبوئی ما داسی چی دا نرلی دی ای بیا چی دا رو کشوا خواد بیا شاگردان راجمشو وی امام بخاری تا خود اخپل کرامت اظہار که اخپل اغب کرامت دی خلکو تخکار رکی
هم موږ دی پیغام مخته کړیو دغه روزانه د قبر جوړو او خلک خوري ورو بیا جوړو او څوکیداران مرتکین وي دا غي نه پس خوشبوئی بند شو دا ولی رونو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک و احادیث و ادب نو احترام حضرت ابو هريره رضی الله عنه یوزل نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره پلار یوزل خپل فرمای وی ما سره نبی رسل دا د ملاقات اراده نه و وی نبی علیہ السلام را سره به اختیار پلار ملو شو خیر لاس می ولا ورک سلام می وکو چې اغي پام په بل طرف شو در کور ته لاړو او ملم بل چې او ملم بل عالم نبی علیہ السلام ته کېنا سم انا كنت يا ابا هريره ابو هريره چې ته تلې وي مې شپ ز په لیو بیا ودا سه کېومه غسل را پوره نو ما بد ګڼل چې سیب ز تاسو را کېنم ور صحابه چې په پودس کې نو نبی رسول سلام له بلاس نو ورکو دومره ادب به کو او عروه ابن مسعود وای وی د حدیبیه په مقام چې مکله د نبی رسول سلام سره صلح کولا د کافرو د طرف نه جوړ لراغلی وبا نو چې دی واپس لاله نو هغه کافرو ته وی د مکه وی داسې وکې جوړو کې دې سړی سره نبی علیہ السلام یاد ای ولی وی دا غدا سی مرگری دی چی گوری زان با ملکی خوبت نتختی وی زکا چی لالی تو کی کنا نبی علیہ السلام نو زمکی تا لال نرسی صحابه و تا لاسون نیسی او دا غا غلال پخپل و لاسون و کرالی و پزانو نیمگی او چی او دست کئی او دست نو دا او دس او بیز مکی تا سوک نپری دی اگا دا او بس او دس او بی خلق را لیو پزانے پوری کئی او دا دا سی طریقہ صحابہ دا اگا دا او دس او بو سرکی چی یو بل سر پی جگڑے کئی او چی دی خبری کئی ناغی سرخ کتا کڑی سر نپورتا کئی دا سی پارام ناشتی لکتب ہوئے پسر باندے مارغا ناشتے مارغا پسر کی نی لگم لقین و مارغا تک دومره ادب او احترام د هغه ملګري د نبی علیه السلام کوي نو ګوري جوړه وسره او کې تخت ملګري د تیښتې نه زما رونو د بیت الله ادب ته ګوره احترام ته د حجر اسود هغې ته وګوره نبی علیه السلام ګوره حجر اسود د جنت کاڼه دی ځان سره حضرت آدم علیه السلام راوړي نبی علیه السلام به ښکوله کل بے کانی تا گورا خلولت ولی اللہ سر نسبت تے نبی علیہ السلام فرمائی الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض حجر اسود پا مخدز مکا دا سدی لکا دا اللہ خیلاس دا رسول اللہ مبارک بخلو اکا خلول بے نشو نو لاس بے پکیخو اگا لاس بے روجت کا لاس بے دان لخل کو او خلق اسم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ پہ ٹیل کا او ٹیل زمرہ ٹیل بے پیو کا چھے خلق بہت رہے زمرہ ٹیل والے کے جگڑے پہ والے کے وہ نبی علیہ السلام ملی دے رہے چھے پرے خینہ دے چھے کل راغلی دے خکول کرے رہے وہ ایک گائی او کا ٹیلی او کا رات ہی خود بدا خامخا خکولو دا گور احترام ہوا تب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتا مقام قدرے دو وی حجر اسود وی خراتا پتر چیو کانے نچاتا فیدہ رسولشی آنچاتا ضرر رسولشی خو نبی علیہ السلام خکل کرے زکر خکلو قسم دیکھ نبی علیہ السلام نوی خکل کرے ما بم نوی خکل کرے فاغ خکل کرے زکر خکلو او حدیث پاک کے راضی حضرت نبی علیہ السلام فرمائی کہ قیامت برد برد حجر اسود سترگی وی او جب بے بی چاچے پا سچ استلام کو ناغل بگوئی کے دارون اولے استلام پس بنیاد کے خوکانے دے
پدی بنیاد بکے چدا دا جنت مبارک کانا دی دا زان سر آدم علیہ السلام روڑے او دا دا نبی علیہ السلام دا وینا مطابق دا اللہ تعالی فرمائی دا اللہ خی لاستے نو دا سی اللہ لاستے نہیں لکا دا مون پشان لازون دا اللہ نشتا دا عزت پا خیال دا برکت پا خیال او نبی علیہ السلام خکل کردے گورا مقام ابراہیم دا بیت اللہ مبارک سر اخوا کے یو کانے دے او ابراہیم علیہ السلام چی بکلا بیت اللہ جوڑا انو پدی بود رے دا نا قوازے کار بیتے اغشتر قوازے نو نا پاس او پیود رے دا قوازے کار بیتے اغشتر دا بوچتے دا ورسرا ورسرا نو اسما فا اغی کل ابراہیم علیہ السلام دا خپے دا گوتے دا بند امرا خپا ورنا نو تیرا دوار خپے اس خوشیشت تاو دا حاجان سیبان چی تاویگی نو خدای پاک دی منگو تاسو ٹول بوت لے کی انو وینی ہے باقی رخ کاری انو یو زل سیلاب راگی دا کانی پس مکر اغور دی لگا گوندی ڈکراتی جدا شو انو مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ پدی اندستان کے دیل لوی عالم تیر شوی دا دی طول احادیثو دا علماء استاز دی دیل لوی عالم اغل چرتے او شاگرد یو رکوٹے ہوندے ڈکرا را لے گلے نمقام ابراہیم تی سیب دار برکت دا پردان سے رکیر نو آغا آغا اوڑکلا اور آنجو کے گڑکلا اس کانے اوڑک اور آنجو کے گڑکلا میں دیکھ لکر آنجو اور آنجی پکی دیر واچو اور استرگو کی ویچو او ایک کان استرگو کی چو نو چاورتوے سیب استرگی بڑی خرابی کی کانی تا پستر کو کہے چھے دا سکے اگوے ویدے مقام ابراہیم در آنجون بہترین لانجن ارکم دی دا عدب و احترام او مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ بپا مکہ مکرمہ کے طور سپلے نا پک کو کولے چاہو تو اسے ابدا ہوئے یہ روی دا بیت اللہ دا غلاب دا رنگ طور دیں دراتی بیا دبیخ کرے حالانکہ طور سپلے پخ پوکول گناہ نہ دا نبی علیہ السلام صحابہ پخ پوکڑے علماء و تابعین اسے بدا خبرنا دا غب اللہ کی بے احترامی رات لہ رونو دا من دا دین لوے شعبہ چی دا غا عدب دخا عدب دا من خلقو کی بیا دبیلے را گلے دراتی اللہ مثال قیم ما شمانو تا پتن لگی دی مشارانو تا پتن لگی پخوا پا دی ودونو کی من خوالو اکثر با ڈولو نگا گئی دل دا ڈول کیاو دا باجی و خلق راوستلیو پا دی جنج کی براوان لیکن چی جمعات براغی نو ڈول بے بن دا سی دکنن جمعات خوری را لویا خبر دا چی زیارت براغی چی تا دا دا منگ سر اخوا کی دا شہید چی دی یا چی تا بل زیارت تاسو یقینو که خرا تیاد دی آگا ڈول بے بن کالا کوئی زیارت را جانزیب سے بس لکھنا دا مولیان و علماء کور برا غی منگ بدا دے مولی سے خدا و بخیناس پاو بیٹک مخیتا چاہ اگل تا بڑول راہ کارا شوی بن کے مولی سے کور دے کہ پول تا بور رسید نبیا بے شور ہو پر اورا تخیاد دی چے اولاد زامنو دا پلار پا مخ کے بنسوار نا چولو بچو با دا پلار پا مخ کے سگرٹ نس کا دا نا عدب بے کاؤ نا آغا عدب خطا بلکل خطا نسوک دا مولا عدب کئی نسوک دا سپنگیری عدب کئی نا بچی دا پلار عدب کئی نا دا مور عدب احترام کئی نا دا سپنگیری عدب شتا دا قصہ نشتا دا پیسی دے لالے چرس ختم کر بس تا بچی سپنگیری مشر رو خطا ویزے والا ورکے لکے دا مشر دے والا ورکا دا سپنگیر زی والا ورک اس خو پلار خو نشم یادو لی پلکی با خام خال سلی غوی او چی چی ترہ نچی چی چی مشر ہر سوک کی روخی جی پسر بسادر وچی سر بخکت ہے یہ سوک دار آتا ہونوی گنی دا سپنگیر سپنگیری پس وزکو پس شاہتے انخطی سوکم دانے ہوئی جرور راشا پسیٹ کے او نبی علیہ السلام مبارک با پخبر دا سپنگیری نمخ کے نتا پلار با دا سپنگیری نمخ کے نتا دمرا عدب و دمرا احترام
زمارونو زمون د دین لویا نخا ادب و احترام کشر لپکار جی دا مشر قدرو کی زوی لپکار جی دا پلار قدرو کی دا مورو کی دا استاز دا پیر نعالم او دا نیکانو خلق دکا علماء لکی وی دا استاز مثال غدا سی دی لکا دا مورو پلار استاز دا روحانی پلار دی پلار در تر او دسماتی او دا جامو اغسطولو چل خوله دی استاد در تر دین چل خوله دی دا دین روحانی دا او سن که دا مورو پلار نسل عقیده رنگی گوله دا استاد نافرمان تم عقل دی ادب او احترام برا سو نم نالم نشه ما و تا یو پختون تاو قتل نو سادره تتاو نو بیاد لاسونه را پیدل نو کلی بیداشی علاو و کلی بیداشی علاو کلی بیداشی علاو ما نیزاد یا خدایا بس ما ای دوست که بس یا دا خدای نگ بخت راو یو جرب و جایداد مالکی را سکی بدا قس خاتون استاسو بیا غلو بی توکی جگلی مگر جانی مازو پا جانی ماز بدی خدای و بشو زمارونو خدای تاو گوره زان تم دا نسیت کم و تاسو تیم کم مرگ زان ترا یاد که چی دا دنیا سمر مال و دولت تی والله بالله چی دا طول دلتا مونگ نپاتی مردان دا لوی نواب تیر شوی دی مشر دا اغا متعلق مشور دا چی کم وقت مل که دا نو وسیعتی وکو وی چی زمان سو که جوز مرشم نو زمان دا لاسون برای کفن نبارو باسی او زمان دا کٹ چی زمان سمر بازار دی پاگی با چکر ولا ورکی او یو اعلان برا پسی که بی نو جی سنگا مرشو لاسونی ولی دا کفن نبارو بستن کٹی مخ که دی خلق ورپسی دی دا نیم مردان مالک بلکه دا غینم زیاد نو یو صلیب و پسی اعلان که اے خدای مبخا یو اعلان باوره دا فلان که نواب سی بوفات تی چرا جنازه روانه دا دی غون مردان مالک تی او لاسونی دا کفن نبار دی او گوره پلاس که دان سر سولی گوره دقا تشلا سروان دی قسم میرا تو خوان چتے با مسلمان اللہ خراب نکی تلے اللہ سر سر گوشی کے معراج دے کے پٹے پٹے خبر دے کے تلے اللہ خراب کی منظر مگڑ وڑ کری سو کے او دس سم نکی او سوک منز سم نکی او سوک ولار دلتا دے او زلے بل دے دے سوک پکی ریڈیو گانو ریو السولات نبی علیہ السلام اخیری بیمارے کے فرمائی اے مسلمانانو پٹے پرو پا پا کدوانو پا تورو باٹنگنو پا پینزه پینزه روپه مون سونا سوچونا کهو سونا فکرونا کهو یو دکان تاو داری گو دیا چینجن دی بل دکان تاو داری گو دا براتنگن دی ٹک نری بل تاو داری دا وچ دی دا خراب دی دی که او بکمی دی سومرا ٹیم مون دا پینزه روپو پا براتنگنو لگو سومرا ٹیم مون دا لس روپو پا ٹی پرو لگو دومرا ٹیم مون دا اللہ مون دا ورنکو لکھیال ساتے خان بل دا زوالم خیال ساتے اکثر ذرا شمدل تھا زوال لانی شوی بازی مرگری پا مانده ولاری دا بانگم خیال ساته بازی خلق بانگم دا وقت نمخ کی رستوه دا مارونو منز دیر هم شده نو کافر و تا پتا و کافر و تا چی مسلمانان خو منز کئی خالد ابن ولید تا پتا و چی دی خو منز کئی حمله بکو نبی علیہ السلام مبارک و تا دا مانزو سرات خوف شروع کنیمی ورطاو درول حیران شو چی خدای دستو شو یو دیم بچ شو دلتم بچ شو دریم دے کے بیا ارادہ کولا تو ہم لے نبی علیہ السلام صحابہ لے گل ویدہ سے راتو شے پاگے طرف او دا نیسو پریدو نوس صحابہ تے راتو شو دا دو سوا مرگری دا خالد بن ولید غنڈی ونی ول رے وستل نبی علیہ السلام تے پیش کر سیب دامو نی ول تا زمان دا حملے پہ ارادہ را گلے خو حضور پاک مبارک عجیبه و خیار انسان دی اغا دو سوا والا سرد آغا وصلی و سرد آغا سونی خوش اکل زیمه و بخلیس اسم ده تنوائی ده حس ده اخلاق و مظاهره اکلا ده خخوی مظاهره اکلا خالد ابن ولید بیا روستو اللہ مسلمان که نوچه ورطوی تپس مسلمان شوی وی یرا چه کم وقت که نبی علیہ السلام را روان و عمریلا نو ما و تلارنی ولی و وی لاری بدل اکلا وی دقا دے که من زلال تکرالا چی یرا معلومی گی دا چی دا اللہ پیغمبر دے دی مانا سا خبر شو چی دی لار که ولار دے معلومی گی دا چی اللہ خبر کردے وی دویم زل چی بیا کلم منزد تاو درید
مونږ دا اراده و چې په مانځه کې به پې حمله کوو. وایي بیا مونځ راته په بله طریقه شروع کړو، نیم یې مونږ ته ودرول خلک، نیم یې ځان پسې ودرول. وایي ما وایي چې وګوره کنه، دا د الله رښتونی پیغمبر معلومیږي، ځکه چې ګوره زمونږ د هغه پټ رای نه خبر شو، په مونځ یې په بله طریقه شروع کړو. وایي بیا چې کله ونیولو مونږ وایي چې اوس به را سره څه کوي، وسلې تورې به رانالي، مړه کوي به مو که څه به کوي. وایي دومره د ښو اخلاقو مظاهره وکړه چې هغه څاروي تورې نیزې او مونږ یې ټول خوشې کړو. وایي بس زما زړه کې راغلل چې دا سړی د الله رښتونی پیغمبر دی. خو یې هغه خپل د قوم هغه تعصب به پړه کې پروت و. بیا د مکې مکرمې د فتحې په ورځ رب العالمین اسلام ورته ور نصیب کړو، مسلمان شو. سیف من سیوف الله، چېرته غزوه موته کې انشاءالله بیان درته کومه، هغې کې به درته ذکر بیا وکړم انشاءالله. نبی علیہ السلام مبارک لارا بدل کړو، یو زیر د مکې مکرمې نه لس یولس کیلومتره میله بهر. نن سبا شومیسیه ورته وی، هغه زمانه کې حدیبیه به ورته وی. هلته نبی علیہ السلام ورسید، چې ورسید اوخه مبارکه کېناسته. نو څاروی چې خلک پاسې نو هی هی ورته کوي، اوخه چې خلک پاسې نو حل حل ورته کوي عرب. نبی علیہ السلام مبارک وی حل حل حل، او خصم لاسته پاسې دنه. صحابه چغې کړې خلعت القصوى، خلعت القصوى، الکه قصوى کېناسته. ستړې شوه، د پاسېدو تابېدون نشته. حضور پاک مبارک وفرمایل ما خلعت القصوى، قصوى ستړې نه ده، د پاسېدو طاقت شته. د عادت هم نرې، دا ډېره مضبوطه اوښه ده. ولکن حبسها حابس الفیل، الله بنده کړه. کما الله چې دا اتیانو لخکر بند کړی و چې بیت الله کې جنگ ونشي، هغې الله زما دا اوښه بنده کړه، بیت الله کې جنگ نه خوښوي. اوښه یې سملاسته، صحابه هم دېره شو، وی خیمې خښې کړې، دلته لږ دمه کوو بیا به ګورو سره. یو پیر یې په حدیبیه کې، صحابه ورمنډه کړې په هغه کوي باندې، اودسونه شروع کړل، څوک تږي او بېتې وڅښلې. تاسو اندازه ولګوئ څوارلس سوه صحابه دي، دې سره هر یو سره د خپلې سورلۍ انتظام هم شته، اوښه یا اس، او ورسره نور څاروي هم دي چې هغې په دې نیت راوستلې چې دا به مونږ په حرم کې لالو چې عمره وکړو. په خپله نبی علیه السلام مبارک شپېته یا اویا څاروي راوستلي چې دا به زه لالو. یوازې نبی علیه السلام په خپل یک سر دومره څاروي دي ورسره هغې هم اوبه کړل، کوي تش. صحابه نبی علیه السلام را د الله رسوله خلک د تندې مري، ولې؟ وایي هغه کوي خو خلک وزنځو، پکې قطره اوبه نشته. نبی علیه السلام مبارک راغی، د کوي په غاړه کېناست، یو غشی راوویسته، هغې په کوي کې وغورځو، او اودس یې وکړو، د هغه اودس اوبه یې هم پکې وغورځولې، او خوله کې اوبه وړقولې، هغه خپل له خولې مبارکې اوبه یې هم پکې وغورځولې. وایي سر پې بند کړې لږ ساعت، ګوتې مو ور وړې، لږ ساعت یې پې سر بند کړ. وایي زه اوسکې اوبه، قسم په الله، بخاری شریف په حدیث دی چې څومره صحابه وو هغې هم سیراب شو، او چې څومره ورسره څاروي اثاروي هم سیراب شو، او اوبه داسې راخوټ کېدلې چې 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 کوې سم برسېره را روانو. دا د نبی علیه السلام مبارک معجزه. او یو لاره کې هم په دې سفر کې بخاری شریف کې حدیث دی، بل ځای کې په لاره کې اوبه خلاصې شوې، صحابه راغلل نبی علیه السلام ته، الله رسول اوبه نشته، خلق او څاروي تندې مري. ویل او حضور پاک مبارک اودس کو، د سرمنې یو لوټه ورسره وه، یو کاسه شانتې هغې کې لګیا دی اودس کوي. وی صاحب دقه لږې اوبه دي چې دا کمې تا سره دي په دې لوښي کې، نورې نشته. نبی علیه السلام مبارک دا خپل لاس په هغه لوښي کې داسې سمله کېنم. صحابي فرمایي وی قسم په خدای اوس په هغه منظر په سترګو کې دی چې د نبی علیه السلام د دې ګروتونو مبارکو نه اوبه داسې راوتې لکه د چینونو چې روځي. وی مونږ ټول اوس کلې زمونږ څاروي سیراب شو، او اوبه هم هغسې راخوټ کېږي تر څو چې مونږ ماړه مونږ تنده نه وه ختمه شوې. دا دویمه معجزه د نبی علیه السلام مبارک. نو حدیبیه کې اوس هم هغه کوي شته، اوبه پکې اوس نشته وچ دي. زه سخ کالم چې حج تللی وم، بعضې ملګري مې ځان سره بوتلل هغه میدان نه، او هغې کې هغه کوي مو وکتل، شاله دی اوس دې وخت کې اوبه پکې نشته. یو لوی دشته میدان دی، اوس هم میدان دی. یو جومات پکې مخکې جوړ و چې کوم ځای کې حضور پاک مبارک بیعت الردوان کړی و، هغه جومات شته نه، او د هغې د بنیادونو هغه سیخونه وغیره هغه اوس هم موجود دی. او ګیر چاپیره د پلوسې او د کیکر دا واړه واړه بوټي ډېر زیات دي، ځکه چې بعضې خلک ما ولیدل چې هغې د شاتو مچۍ راوړې وې، او هغه پکې پرتې وې.
یو عربی سره شاتو مچوي نو شاتو مچې د کیکر دی ګللا یا د پلوسې ګل پسې خلک ګرځي. بهر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم التکې دیر شو. یو صحابي ولې حضرت خراش رضی الله عنه وې تلرشه او د مکی خلکو ته زما یو پیغام ورسوه چې مونږ جنگ لنه یو راغلی، مونږ طواف لراغلی یو، عمره لراغلی یو، دا خپل عبادت وکوو بیا به واپس ځو. د چې لاړ ورسېده د مکی کافر چې کوم ځوانانو اغیر د اوخ مړ کړو، اوخ یې ولا زخمي کړو، وینې کړو، مړی کړو، او دې هم وجه خو نورو خلکو ته بچ کړو. وی دا څه کوې؟ دا خو استاد لري، استاد یې خو څوک نه وجني. دی راغی واپس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته، وی صاحب زما خبره خو هغې اړو نرېدله، زما څاروی هم مړ کړو او زه یې هم وجلم، خو بیا د بعدې مشرانو بچ کړم. نبی علیه السلام مبارک حضرت عمر فاروق رضی الله عنه را مخکې کړه، وی ته لاړ شه او د صلح جوړې خبره ورسره وکړه. هغه وی د الله رسول ما ملیږه، ځکه دې ولېږلم نو یا به زه شهید کېږم او یا به هلته لانجه جوړوم، هغې به وجنم. حضرت عثمان رضی الله عنه ولېږه، صابره دی. او دویم دا چې د هغه قوم هلته شته، زما قوم کم دی په مکه کې او د هغه قوم زیات دی. حضرت عثمان رضی الله عنه نبی علیه السلام ولېږه چې ته لاړ شه، د مکې خلکو ته ووایه چې مونږ جنگ له نه یو راغلي، مونږ سره سامان د جنگ نشته، مونږ صرف په دې خیال راغلي چې د الله کور دی، ستاسو هم دی، زمونږ هم دی، چې مونږ پکې عبادت وکړو واپس ځو. دی چې سنگ لاړو حضرت عثمان رضی الله عنه، نو د ده خبره هم هغې ونرېده او دی نظر بند کړو، یو کور کې بند کړو. نبی علیه السلام مبارک ته دا اطلاع راورسېده چې عثمان رضی الله عنه خو کافرو قتل کړ، شهید یې، حالانکه هغې وجلی نو، شهید کړی نو، کوټه کې بند کړی و، خو دا اطلاع راورسېده چې عثمان رضی الله عنه شهید کړو. بس په هغې نبی علیه السلام مبارک ډېر خپه شو چې استازې خو تر ننه پورې ما د چا نه دی وجلی او نه استازې څوک وجلی، دا خو ما استازې ولېږه، راځی د عثمان بدل باخلو. یو غټ د کیکر بوټې و، یو دا رکوټي ټیک کیکر دی، یو غټ کیکر یې، یو تمانځو د مقبرې سره شته غټ کیکر، د هغې بوټې و سموره ورته وایي په عربۍ کې. د هغې لاندې نبی علیه السلام مبارک کېناسته او صحابه ته وایي چې څوک ما سره د عثمان رضی الله عنه بدل اخلي او په مکه ورځي او جهاد کوي، را میدان ته دي شي. صحابه خدا رول د الله نه غوښته، راغله او دلادل بیعتونه شروع شو د نبی علیه السلام سره. یو راضی بیعت کوي، بل راضی بیعت کوي، بل راضی بیعت کوي، چې ټول خلق خلاص شو. نو اخره کې نبی علیہ السلام مبارک دا خپل لاس اوچت کړاسي، ودا لاس د عثمان دی، دا بلې ولا رو برو، ودا عثمان کچری جمدی وي دا غره طرف نه ما بیعت وکړ، خپل لاس د حضرت عثمان رضی الله عنه لاس وګرځو. حضرت عثمان به بیا خوشاله و او د ډېرې خوشحالۍ نه به جړل، وی د ډېر برکتی سړی، وی ګوره نبی علیه السلام خپل لاس ته زما لاس ویلې دی، او په مې دومره یقینو چې زما د طرف نه حضور پاک مبارک ځان سره بیعت کړی دی، زما د لاس نه مال د دواړو جهانو د پیغمبر لاس بهتر دی چې خپل لاس ته زما لاس وی. وروسته بیا پته ولګېدله، حضرت عثمان رضی الله عنه راغی، پته ولګېدله چې خو شهید شوی نه دی. دیکھ یو کس راغی بودیل، دا غنوم دی خدا قبیل سردار دی، دا مشرکان دا خدا قبیل سر خدا خلق مشرکان، خدا دوی دا مخ کرده دا مسلمانان سر لگون دی تلون وو، بودیل ابن ورقا دی راغی نبی علیہ السلام تا کی ناستو، وی سیب دا مکی کافر دی نپریدی جنگ در سر کئی، او اغوی دومره غټ تیاری کړی دی د مکه شریفی نه بار روتین، او د گیر چاپیره بانډو او علاقو خلک هم راغون کړی دی. نو ته میرا بانیو که سخ کال دا عمره مکه واپس لاړ شو بیا بس طریقه کو. نبی علیہ السلام مبارک دی بودیل ته وی او فرمایل چې ته لاړ شه او زما پیغام ورته ورسو. د مکه کافر ته وایا قریشو ته چې ګوره مونږ جنگ له نه یو راغلي، مونږ جوړ مونږ عبادت لراغلی او راځي چې جوړو کو،
جنگ کې نه تاسو ګټه وکړه نه پکې ما ګټه وکړه. اګوره مونږ مړ شو تاسو پکې مړ شوې. اوس که مونږ نورم جنگ کو نو که ما غلبه اومونتا نو ام خپل قوم ری، اکه تاسو غلبه بالفرض اومونتا نو ام بستاسو قوم مړ شي. راځه ما سره جوړ وکې، نه تاسو له جنگ ګټه درکوي نه ما له جنگ ګټه راکوي. ما سره تاسو جوړو کې جوړو کې زب نور عرب تر دین دعوت ورکم، نور عرب پېښه ز پېښه. که چرته زما دین غالب شونه که بیا مخو خینو زما په دین کې داخل شې که مونږ خو خلق په مخو خلا. ګوره څومره نبی رسول سلام د امن پیغام ولېګ، خلکو اسلام دهشتګردي ده او فلان کې ده او فلان، ټول دروغ وای. اسلام کې چې کوم امن ده د امن پیغام ده، دا په مخ د ځمکه په یو دین کې نشته. زمارو نبی علیہ السلام ټیک تا جنگونه جهادونه کړی دي، خو الی کړی دي چې سخ مجبور شوی دی چې اوس د یو سړی خپل وطن هم پرېږدي، مکه مکرمه خپل وطن و خپل کورونه هم پرېږدي، بعضې خلکو پکې خپلې ښځې هم پرېښودې، بعضې خلکو پلاران پرېښودل، چا زامن پرېښودل، چا رونه پرېښودل، مالونه پرېښودل. او 400 کیلومتره مدینه منورې ته لاړل، خپل وطن یې پرېښود او بیا هم نه پرېږدي یو قوم. ورپسې ځي کله ولا څاروي وژني، کله ورله په فصلونو اور بلی چې په لاره کې مسلمان وژني هغه له تکلیف ورکوي. نو آخر سړی به نه مجبورېږي. نن امریکې په مخ د ځمکه په دنیا یو غوبل جوړ کړی دی، تاسو ته پته ده چغې به والی عراق دی، ایټمي هتیار دی ورسره، ایټم بم جوړوي، یو ځکه وردم ځکه وردم. نن پورې دا معلومه شوه په عراق کې چېرته یو رکوټې غوندې ایټمي هتیار دوی پیدا کړ، یو میزایل هم پیدا نه کړ. هیڅوک داسې مسلمان نشته چې مخامخ سترګو کې ورته سترګې ملو کړي. د مسلمانانو بادشاهانو کې دا تپوس تیو کړي چې کاکا تا عراق برباد کړ، تر ننه پورې د عراق په کوڅو کې وینې بیږي او سیلابونه روان دي، دا دې په څه وکړل؟ تا چې وی چې ایټمي وسله را وسله او هتیار دی او ایټم جوړوي او دا څه شو؟ اخو خایه که نه ځه د قسطنو خو خایه، یا فلسطین کې یا په کشمیر کې یا په افغانستان کې یا په مختلفو ملکونو کې یا زمونږ په پدې خپل ملک کې چې لګیا دی او دا بمباری شروع دی او دا ماشومان کچتی کې بچي او جنکې وژني. یا تاسو په اسلام آباد کې ولیدل نن جمعتونه روانېږي، روانېږي که نه روانېږي؟ پرون بیا یو جومات روان کړی دی. په امریکا کې نه روانېږي، زما په ملک کې روانېږي. په لندن کې جومات نه روانېږي، زما په ملک کې جومات روانېږي. په امریکا کې مدرسې په عادت شته، په لندن کې شته او دلته زما مدرسه روانېږي. دا ولې د اسلام آباد په ښار کې دننه جومات دی ولې روانې؟ یاره وی دا ده هغه څه ورته وایي سی ډي ای په حدودو کې ده، دا ده زمونږ چې کوم بلدیه ده د هغې په حدودو کې ده. د بلدیې په حدودو کې مارکیټ ته نه روانېږي. د بلدیې په حدودو کې غټ چوک ته جوړ کړی دی په دوه کناله کې، هغه نه روانېږي. د بلدیې په حدودو کې چمنونه دي جوړ کړي دي، هغه نه روانېږي. او د بلدیې په حدودو کې د نن نه 40 کاله مخکې جومات جوړ دی، بل ورکوي د جومات په نوم، د ټیلیفون بل ورکوي، د اوبو بمبې بل ورکوي. جومات ته خدای کور والېږي. که ته دا وې چې دا جومات د بلدیې په حدودو کې دی، بل خوا کې جوړ کا دا روان کړه، او مناسب نه دي، په کار نه دي. خو ځکه ډېر وی چې سړک پرې راځي او لاره پرې راځي او دا ښه خبره نه ده، لږ غوندې دې خوا ته خوا کې نږدې او مارکیټ روان کا، خوا کې نږدې سره بلا ځمکه ده، بل جوړ کا مخکې نه تیار کا. خلکو ته ووایه چې وروره لږ به یو پټي جومات دا لار به کولو کو جومات په دې خوا کو، بیا مناسب نه دي لار ته اړولې چې خو زه د دغې کې به سره سړی ګزار وکړي. ماشومان جینکې په مدرسه نن په چت ته پاسه تاسو وینې ولاړې دي. د الله دین او قرآن دا دهشتګر دي، دا سوق دي. کارپیټ بمباری، کارپیټ بمباری دا معنی لکه قالین چې په ځمکه پروت دی او په هر ځای پروت دی، دارنګې کارپیټ په ځمکه پروت دی، دارنګې یو انچ ځمکه به هم د اوسپېنه نه خالي کوو، داسې بمباری به کوو او د اور بمونه ورباندې غورځوي. دا دهشتګرد نه دی، اسلام دهشتګرد دی. اسلام د امن او د انصاف او د امن و امان درس مونږ لراکوي.
زما اسلام زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تداوی چی ترخ پل جماعت بام حفاظت کے حقستا پا وطن کے دا کافر گر جرا آغا پا کی خپل منس کی تخریب کاری نکی دا آغا گر جے بام حفاظت کے ما تا اسلام ہوئی دا خپل مدرس حفاظت بم کے حقستا پا اسلامی ملک کے دا کافر اسکول دے یا دا کافر کالج دے یا دا آغا اسپتال دے او آغا پا کی خپل ذان لکار کئی تا سر غرض نساتی دا آغی بام حفاظت کے اسلام دشتگر مذہب نہ رہے دا ہمان مذہب دے نبی علیہ السلام کو مجبور شو احد کے اور پسی دوی لالا مدینہ منور اخوالا خندق کے اور پسی دوی لالا مدینہ منور اخوالا بدر کی نبی علیہ السلام را غلی دے خود تنگ شوی دے چی کل پچی راگا ہم لکوا کل پسارو ہم لکوا کلی دے تی پریق اوز وطن او سرور سو کلومیٹر در لے بیام نہ پری دے لما رونو دادی حدیبیہ کی نبی علیہ السلام مبارک سو نخ کل الفاظ لار شور تو آیا چی جنگ نتاسو لگتا در کی نمال را کئی ستام تاوان دی زمام تاوان زمام قوم دی قریش اکم ریب لما قوم دام زمام قوم میرا بانیو که جوڑا باو زبنورو کافیو تا متوجه شم دعوت و تبلیغ بکوم که چرتی زمام دین غالب شو خوخمی با داخل شے پہ اسلام کی نی خوخم مجبورتیا نشتا اسلام کی دا زبردستی نشتا چی زور پا سلی پا زور رونی سا و مسلمانے کا ہاں کئی اور سلید مسلمان پورے نخرے کئی جماعت پورے خاندہ کئی دن پورے قرآن پورے پیغمبر پورے خو بیا کدے سلی پلار اور رور پورے سوگدا سے کئی نو دی بنو دے گی غیرت نہیں دا زمان پا پلار غیرت کم پا مور غیرت کم پا پیغمبر اور پا خدا بزا غیرت نکم زمانہ کور سوک نیسی پا پل کور غیرت کم دا اللہ پا کور پا جماعت اور مدرسہ بزا غیرت بیا نکم خو دے شدگردی اسلام نخو خی باہر کے دے لار بدل ابن ورقا کافر ہوتے ہوئے یا خبر میں روڑے دے ویسا خبر دے روڑے دے نبی علیہ السلام نمی واقع شوید فینا چی کم نوجوانانو آغیوی چی غاگ وانو کی گوری منگتر آقا خبری نورو گورا لکو خبر خواو رہ کنا وینا آقا نم بنا لے چی کم مشرانو آغیوی تاسو پرے دے آقا خبر خواو منگ لرو رسی پرے گی دے خبر خواو نو دو تا آقا طول تفصیل ہوئے چکا مخیار و مشران دا کافر آغی ویرہ دا خبر خوب بد بدن دا جوڑا بوکو یو سالی اولی گو دا نبی علیہ السلام سر دا خبر آتر دا پارا ویدا سے بوکو چی مون با یو سالی اولی گو او خیر دی خبر آتر بوکو که جوڑا کی گی نو جوڑا سبا دا خبر ندا او بکو سرا نو عروی ابن مسعود دا اولی گو نبی علیہ السلام لہ دے چراغی پیغمبر علیہ السلام سر کی ناس تو ہم بے خبر ادھا اکلا نبی علیہ السلام تا جی گوری ذرا غلیم خوبی او شر سخ کال مپریدو نا ہم ریتا سخ کال بواپس دے نبی علیہ السلام مبارک ورطا بے خبر خورا قد جگ صلح بوکو بیا بگورو سر طول تفصیل نبی علیہ السلام مبارک ورطا بیان کرو نا عروہ و توائی وی گوری مکو دا گڑ ور مرگری در سر دی او که جنگ جوړ شو دا ټول برنو تختی او یوازې بری پریدي حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته نیغ وکتل وی ای عروه ستا څه خیال دی چې موږ به نبی علیه السلام په جنگ کې یوازې پریدو موږ به ترې وتښتو قسم په الله چې زموږ د ټولو ملګرو غوښې قطرې قطرې نی شوې تر هغې پورې به د نبی علیه السلام ویښته ته هم ستا لاس را ونه رسي دا کمې خبرې کوي دا دزوی دی دا در واره دی مغیره ابن شعبه رضی اللہ عنہ اول آر دی دا دی کافر واره دی مسلمان دی اول آر دی نو دی عروه بدا چل کو چه نبی علیہ السلام سر خبری کولی دا نبی علیہ السلام پا گیر مبارک ویسی لاس راختا لگا اسم دا مونگ پا وطن که جی سوک چاہتا مینت کی نو سوکو لزن نیسی سوکو لگیری لگو تی یو سی دا عربو بدا رواجو چه چا سر بیڑیر دا مین خبری کولی و سوک بیدان ترا اماده کو نو پا گیره بیوت لاس راخ کنو آغا پا گیره لاس راخ کنو نو دار واره دی مغیره ابن شعبه رضی اللہ عنہ گوری ادر واره دی مسلمان آغا دی سر لب پلاس دا سی بطوری پر ٹک باندی غزار ور کنو وی اخوا که لاس سو دا پلیت لاس دی دا نبی علیہ السلام پا مبارک گیره لکا کی اگا اخوا که نو اتمینان سر خبری کنو خود دز مخ پت کلو پا زغر و پتو پی که چاہین تا پوسو کنو وی دا سوک دی وی دا مغیره ابن شعبه دی رواره دی او دو کبازا اخوی روارو کنا اگا دیسے بدر دوئے چی دی لاب کافر ہوتا وی دا سکار دی اور ابن مسعود وی ما دا کسرا و دا فارس و دا روم دیر بادشاہان لی دی
او دا غی مرگری بملی دی زما دی قسم پدا غ ذات تا خدای و پدا خپل بوتانو کو د نبی علیہ السلام نومه واغش کدا غ پشان مرگری می په دنیا کې دی اغه چې خبرې کوي مرگری سرخ کته کړي دون قدرې کوي او چې او دس کوي دا او دس او به سوک زمکه تنه پری دی پزانی مگی دا او دس او به او چې لالی توکی نو اسوک زمکه تنه پری دی غرا دی پزان پوره پوره کوي فارم کوي دې سړی سره جنگونه کوي د تباله رسېږي چې لاوی ټول مرګري ختم کړي وی خسن کلو وی جوړه وسره وکړي نو سهیل ابن عمر یې ولېږو او هغه له اختیار ورکړه چې ته لاړ شو په کومه طریقه چې تا د نبی علیه السلام سره جوړه وکړه موږ ته منظور دی راغی نبی علیه السلام سره کېناسته او په لسو شرطونو یې د پیغمبر علیه السلام سره فیصله وکړه لومړی شرط پکې دا و چې سخ کال به تاسو دی عمره به نه کوئ سخ کال به نه کوئ دا ګوره ډېر سخ شرط و ځکه دې خو د عمرې په نیت راغلي وو دا لومړی سخت شرط و دویم دا چې که زموږ نه څوک کافر در وتښتېد او مسلمان شو موږ له به واپس راکوي او که ستاسو نه څوک مسلمان موږ له وتښتېد او اسلام یې پرېښود مطلب دا کافر شو موږ به نه درکو آینده کال به راځی عمره به کوئ سخت کال به نه کوئ او آینده کال چې راشئ په مکه مکرمه کې به صرف درې ورځې تېروئ زیاتې ورځې به هم نه تېروئ او تورې به ځان سره راوړی خوا به هم تېکو کې بندې وي او که تاسو سره د مکې نه څوک تلل هم به نه بوځئ دا شرطونه یې ولګول دا خو په ظاهر کې د مسلمانانو خلاف و حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی نبی علیه السلام ته کېنه دلله رسوله موږ به سخت کال واپس سو عمره به نه کوو وی نه ما فیصله وکړه دوی سره وی تا چې موږ ته ویلي چې وی ته د الله رښتونی پیغمبر نه وی ولې نه وی موږ د الله مسلمانان نه یو وی ولې نه د اسلام دا دین رښتونی نه دی وی ولې نه دی تا چې موږ ته ویلي چې عمره به کوو وی ما تاسو ته خدای نه ویلي چې سخت کال به کوو عمره وی زه هغه څه کومه چې کوم ماته الله وی وی ښه زموږ نه به یو سړی وتښتي دی به نه راکوي او ردی نه به یو سړی راوتښتي موږ به ورکوو وی ګوره عمره چې زموږ نه کوم سړی وتښتي دی او کافر شو مردار دی موږ له دې وړاندې کې موږ پیسه کوو او که د دوی نه یو سړی راوتښتي دی او مسلمان شو موږ به ورکو انشاءالله الله به ورته لار کولو کی الله به خیر کړي خو وی لکه سخت کال به موږ عمره نه کوو بس لاړ عمر فاروق د ډېرې غصې نه حضرت ابوبکر صدیق له ورغی هغه ته دا ټولې خبرې وکړې وی موږ مسلمانان نه یو زموږ دین رښتونی نه دی دا پیغمبر رښتونی نه دی وی ولې نه او مکه جوابونه حضرت ابوبکر صدیق ورکړل کوم چې نبی علیه السلام مبارک ورکړل دې وینا علماوی د نبی علیه السلام او د ابوبکر صدیق په منځ کې د استاد او شاګرد او د پیر مرید غ مضبوط نسبت اتحادی نسبت وو وی نبی علیه السلام نو ویل چې موږ به سخ چې عمره وکاو وی ویلی نو ولی واپس وی تا ته داسې ویل چې سخ کال به عمره کوو بیا نه بیانی هیو مغه جواب چې کوم نبی علیه السلام مبارک ورکړل حالانکه ته نو خبر عمر وی چې نبی علیہ السلام څه کوي ګورې د الله په حکم یې کوي مو تکلیف کې کوه نبی علیہ السلام چې سوې مونږ ته منظور او دا خبره کیږي د درمیان کې د دې سهیل د کافر او د ایجنټ زوی د په زنجیر تړل شوی د حضرت ابو جندل رضی الله عنه راغی مسلمانانو لپاره تخته اے مسلمانانو زکا مسلمان شوی مو دی والے ما او په زنجیر تړل ما ته ځان را خلاص کړ پلاره را پاسه تلار په کافرو مشرو یو صوت او تعالی رازوی د مسلمانانو مخ کې وو او د مټه کله کونی وو دی خوشا نبی رسول الله مبارک ورته وی دی پرېدا و نه نه ما سره شرط خو دی چې د مون سړی درشي مون له واپس راکې نبی رسول الله او فرمایل تا شرط خو دی خو مون لا فیصله کړی نه دی لا لیکل نه دی شوی وی نه بس که دازوی مې راکې جوړ کوم کنه راکې نه کو نبی رسول الله مبارک ورته وی داسې کار وکا دا بدل رانه والا یو سو غلامان بدر کم وی بالکل نکیږي وی خیراتی را ته خدای په نامه راکا وی داسې نکیږي دی بلا ولا کې جوړ ورستو کو حضور پاک مبارک ابو جندل رضی الله عنه وی ابو جندل خپکیږي مزدی ورکو ځکه ما جبا کړی را او طالب الله لاره کولو کی هغه چې کړی مسلمانانو ته لمنی وچا تکړه وی اے مسلمانانو زماده املا ته وګوره سمره داغونه دی پی او زه په شګو سم لولم پس کروټ په سم لولې پنځه زیرونو ته تللم او که اوس مو ورکړم چې خدای خبر صبر سره کوي پنځل سو سو صحابه او تفریات کوي 500 1500 صحابونه مدد غواړي
لیکن نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بو جندل خپکے گا ما اللہ بدل اللہ رکولو کی ما جب اکڑی دا خیر واپس ہے والا ورک چکلے تاسو دین اندازو لگو چیز صحابو پدل بس تیرے دل یقینو کہ تاریخ لکی جاتے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو موقعین آقواشو ویزا خود دا لیدے نشم برداشت نشم کولے دا سکی گی دا خود منگ ذلت تے لیکن گورا ظاہر کے دا سخکاری دا خود پا حقیقت کے دیر الوی فیدہ خکاری دا بہر کیف چی جوڑے کلے کی لکل کول نفاغی لکل سرنیو لکل چی حازا ما قادو علیہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا فیصلہ دا چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول او برو لکل بسم اللہ الرحمن الرحیم بے کافر پہ اعتراض ہوکو بے بسم اللہ الرحمن الرحیم دے سشے رحمن و رحیم سشے دے وی دا اللہ سیپت تے کنا وی نا داروان کا اغا زالہ طریقہ باندے چی سنگ بسم اللہ اللہ ہم مولی کا نبی علیہ السلام علی سے ابتوی قرآن کا خیر دے چی جوڑو سش وی دا زان سر دے سولی کل محمد الرسول اللہ وی کتمون رسول اللہ منل جنگ سر ولی کو سر رسول اللہ کٹ کا ادی پجے اولی کا محمد ابن عبد اللہ چ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا عبد اللہ زوی نبی علیہ السلام دا وقت کے لگ غصہ شو وی زما دے پزات تا اللہ قسم کی رسول اللہ دا اللہ پیغمبر اگر چ متا سن منے علی روان کدا تا کیم روان دا روان او سو گوران دا دو لگاوے چ امن پسند سوق دے دہشت گر سوق دی او لگا اندا دوس زور ظلم سوق کئی او انصاف سوق کئی زیادتی سوک کئی او نرمی سوک کئی دا زمان تاریخ تی تاریخ کئی ہو گو رہے حدیث سے ابوی زمان دی قسم پا خودی کا میروان کو منگتا خو رسول اللہ کاری نبی صاحب مبارکی ما تاو خواہی کم زیر وانو پا خپلو گو تا مبارکی روان جو روشوا صحابہ دیر پریشان دی لکا سخ کالو سمبر بنا کئی واپس بزی اعلانو کو سرون اخرائے ساروی علال کے سنگ سرون اخرائے عمرو نشوا ساروی سنگ علا ساروی خوال علا لیگی چے عمرو کی چه عمل نکو زولن سٹ خل صحابہ ناستو نبی علیہ السلام مبارک راغی دا ام سلمی رضی اللہ عنہ ام المومنین بی بی کو بخار خیمیتا خپاو وی ولی دا اللہ رسول خپے وی صحابہ می خبر نمانی زورتیم سرون اخرائے نخرائے زورتیم ساروی علال کے اغینا لالی وی خیر دا اللہ رسول ما خپکے گا دا غی پزلے کے دا جہاد جذبہ وا تا سرے بیعتمو کو دا غی دانیتو چی منگ بزو عمرہ بکو عرصے ختم شو جہاد پاتے شو واپس دیو سو عمرہ پاتے شو نو خپا دی مخپا کہے گا تے دا سکاروں کا جتب اغوی اسم پا دیتا مکی دی چی منگ زانون اک لکو کو چیتے نبی علیہ السلام پی ورشی یا با شادت شو یا با گٹو کو نو پا دیتا موسم دی کدی خواہ خیئے واپس دے نو تپ اخپل سارو خرائے اخپل سارو دے لال کا دا غی تمہ وقت مشی نبی علیہ السلام مبارک رویت نئی تیواز کی ویدی خوراش دا ما سارو خرائے سارے اخرے او شروع او پخ پلو سارو او چه صحابه او قتل چه بس اس کو قصہ خلاصا شوا نبی علیہ السلام مبارک پل حرام دا عمری ختم کر اسلامی کے سٹو دا ملاوی دو پتا یاد ساتے ایوب اسلامی کے سٹ مرکز دا قصہ خوانی بازار شاتا پی خور خار